د ګنا پیټ دیرا پن کړ سرګردان دی کړم اے لالا دی دنیا ستړې ستمان دی کړم د ژوند لار سرګردان دی کړم اے لالا وړاندې کوم کوي مولوی محمد یاسین فهیم اے لالا دی دنیا ستڑے ستمان دجوان نار چختن می کولای کرم پیدا اول زخمن دا عالم چختن می کولای کرم پیدا اول زخمن دا عالم پلا ملات بدرنگا ورزان دیکھنم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو دروختيا خوشالي پهيلا دادز محمد ياسين فهيم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې يم په دې هیله چې دا خبرونه ستاسو د پام وړ وګرځي قدرمن اوریدونکو په مخکینی خبرونو کې منګه په دې باندې وغږیدلو چې اعتبار خاتمې لره دی که خاتمه په ایمان باندې وي نو کامیابي یقیني ده یو نه یو ورځ به الله رب العزت تا جنت ته داخلوي او که خدای مکړه خاتمه خرابه شوه نو بیا به د همیشه د پاره دا انسان برباد او ذلیل وي نو په دې وجه ایمان باندې خاتمې د پاره لوی لوی خلک ویریدل او رپیدل او د لویو لویو خلکو خپې په آخر وخت کې وښویدې په دې وجه هر حال کې د الله نه ویریدل پکار دی او د استقامت دعا غوښتل پکار دی په دې سلسله کې عبرت دپاره او ستاسې په زړونو کې فکر پیدا کولو دپاره ځینې واقعات ما ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړل په تېره شوې خپرونه کې د بلعم بن باورا واقعه هم په دې سلسله کې ما تاسو ته بیان کړه په دې سلسله کې تاسې آخري واقعه واورئ چې ډېره عجیبه او عبرتناکه واقعه ده شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا رحمه الله چې د دې نوم سره علما آشنا دي په خپل کتاب کې هغه کتاب دی په نامه د آب بیتی په اردو ژبه کې دی او په خپل نورو کتابونو کې دا واقعه په تفصیل سره لیکلې ده او مفتی محمد شفیع رحمه الله په دې واقعه باندې مستقله یوه رساله لیکلې ده دا واقعه ډیره عجیبه واقعه ده او ډیره عبرتناکه هم ده هغه واقعه دا ده چې یو بزرګ و په نامه د شیخ ابو عبدالله اندلوسی چې د اکابرو اولیاو نه و د الله ولی و دوست و په زرګونو مدرسې او همدارنګه په زرګونو مریدان او په زرګونو مخلصین یې درلودل او د هغه د برکته په زرګونو مدرسې آبادوي حضرت جنید بغدادی رحمه الله او همدارنګه حضرت شبلی رحمه الله هم د هغه شر او مریدان ول نو یو ځلی شیخ ابو عبدالله اندلوسی د سفر په ارادې سره د خپل کور نه ووتلو چې دې سره تقریبا په زرګونه شاګردان هم ورسره ول او دې سفر کې جنید بغدادی او حضرت شبلی رحمه الله دواړه هم ورسره ول حضرت شبلی رحمه الله فرمایي ابو عبدالله اندلوسی سره زمونږ قافله په خیرت سره روانه وه چې په لاره کې د عیسایانو په یو کلي باندې زمونږ تیریدل وشول د عیسایانو کله و په هغه تیریدلو د مانځه وخت په ختمېدو و د مانځه کم وخت پاتې و په کلي کې مونږ اوبه پیدا نه کړې د اوبو د تلاش کې مونږ د کلي نه بهر ووتلو چې چېرته بهر اوبه پیدا کړو نو کلي نه چې کله بهر ووتلو هلته یوه کوهي او څار اوبو وه چې هلته یو څو جنکۍ و د هغې کوهي نه د خپل لوښي ډکول اوبه یې پکې اخیستلې
نو د ابو عبدالله اندلسی نظر په هغه جنکیو کې په یوې جنۍ باندې پریوت. د هغې سره یې خبرې اترې وکړې او په دې خبرو کولو سره او د دې نظر پریوتلو سره د شیخ حالت بدل شو. هماغلته یې سر په ځمکه باندې کیښود او سر ښکته کیناست. درې ورځې پورې تیرې شوې. شیخ په ځمکه باندې سر ښکته کړی ناست و، نه خوراک کوه او نه یې څښاک کوه، نه د چا سره خبرې کولې. حضرت شبلی فرمایي چې موږ ټول قافلې والا پریشانه وو، هیڅ نه پوهېدلو چې په شیخ باندې څه وشول. په درېیمه ورځ باندې ما جرأت وکړه، عرض مې وکړه چې شیخ صاحب، ستاسو د حالت نه ستاسو ټول مریدان پریشانه دي، څه ووایئ او څه وښیئ، څه واقعه پیښه شوې؟ نو شیخ زمونږ طرف ته متوجه شو، ویل چې درې ورځې مخکې په دې کوهی باندې کومه جنۍ چې ما لیدلې وه او خبرې اترې مې ورسره کړې وې، د هغې محبت په ما باندې دومره غالب راغلی دی چې په ټولو اندامونو باندې د دې قابو دی. اوس زه د دې ځای نه نور نشم تلی، دلته به ناست یم. حضرت شبلی چې کله دا خبره د پیر نه واورېدله، نو عرض یې وکړه چې حضرت، تاسو د عراق د خلکو پیر او مرشدی هستی، دوله زره یا پینزل زره مریدان لرئ، تاسې د قرآن کریم په توفیل موږ ټول رسوا نه کړئ، دا خبره مه کوه. شیخ ابو عبدالله ورته وایي چې د الله تعالی تقدیر نافذ شوی دی، زمانه د ولایت جامع اخیستې شوي دي، د هدایت علامات زمانه وچت شول، اوس کار زما په وس کې نه دی پاتې، دا یې ویل او په ژړا شو. حضرت شبلی فرمایي چې د دې خبرې په اورېدو سره موږ ټول سخت حیران شو او پریشوانه شو او ټول د غم نه ژړل، ټولو د غم نه ژړل. نو آخر کې موږ مجبوره شو، شیخ هم په دې پریښود، موږ ټول ترې روان شو لاړو. چې کله بغداد ته راغلو نو دا واقعیت هلته موږ خلکو ته واورول. د شیخ واقعیت چې کله خلکو واورېدل، نو په چوغو چوغو یې ژړا شروع کړه، او ډیر هغه مخلصین چې د شیخ ول، د دې واقعې په اورېدلو سره د غم نه داسې کمزوري شو چې د هغو روح د بدن نه ووتل، مړه شول. مدرسې هم خرابې شوې، شاګردان هم ورک شول، هغه د ذکر حلقې هم خرابې شوې. او د شیخ مریدانو ټولو الله ته د عاجزي لاسونه پورته کړي او ژړلې چې ای پروردګاره، ای مقلب القلوب، ای د زړه اړوونکیه، زموږ د شیخ زړه واړوي، شیخ ته دوباره هدایت وکړي. حضرت شبلی فرمایي چې همدغه حالت کې زموږ جدایی او د شیخ نه یو کال پوره تیر شو. یو کال پس موږ ته دا خیال راغی چې لاړ شو د شیخ خبر واخلو چې هغه څه وکړه او څه وشول پې. نو حضرت شبلی فرمایي چې موږ څو ملګري سفر وکړه هغه کلي ته ورسېدلو، کوم ځای چې هلته موږ شیخ پریښی و. د هغه ځای د خلکو نه موږ د شیخ پوښتنه چې شیخ چیرته دی، ابو عبدالله اندلسی چیرته دی؟ نو د کلي خلک وویل چې هغه په ځنګل کې خنزیران څروي. موږ ویلې چې معاذ الله، څومه معاذ الله، دا څه واقعه ده؟ نو د کلي که خلک وویلې چې هغه دلته د سردار لور سره واده وکړه. نو د جنۍ پلار هغه ته ویلې چې خپل لور تا ته زه په دې شرط باندې درکوم چې ته به په ځنګل کې زموږ خنزیران څروي. نو هغه ورسره ومنله او اوس په ځنګل کې خنزیران څروي. شبلی فرمایي چې د دې حالات په اورېده موږ سره د غم د حد کم اندازه پاتې نه شو، یعنې غم هم نور هم زیات شو او د سترګو نه هم اوښکې روانې شوې. حضرت شبلی فرمایي چې به هر حال موږ خپل زړونه مزګړ هغه ځنګل ته ورسېدو چېرته چې هغه خنزیران څرول.
وم لیدل چې شیخ په سر باندې د نصارا و خولی ایښې ده او په ملای زنار یعنی د هندوانو کمربند تړلی دی او د خنزیرانو مخې ته ولاړ دی او په هغه امسا یې ډګولې په کومه امسا به چې کله کله د واز او خطبې په دوران کې ډډه لګوله نو چې کله شیخ موږ ولیدلو سر یې ښکته کړ حضرت شبلی فرمای چې موږ نږدې ورغلو او موږ ورته ویلې چې السلام علیکم شیخ په مزه غوندې ویلې چې وعلیکم السلام حضرت شبلی فرمای چې ما ورته ویلې چې ای شیخه دومره ډیر علم او د دومره ډیر فضل با وجود د احادیثو او د تفسیر علم لرلو سره سره ستاسو نه څه حال جوړ شوی دی ستاسو نن څه حال جوړ شوی شیخ جواب راکړه چې زما ورونو زما د وس نه خبره نه ده حضرت شبلی فرمای چې شیخ جواب راکړه چې زما ورونو زما د وس خبره نه ده زما مولا چې څنګه غوښتل هغه یې وکړل د دومره نږدې کولو با وجود یې چې کله او غوښتل زه د خپل دروازې نه لرې وغورځولم ویشړلم او د الله قضا څوک نشي رد کولی زما ورونو د الله تعالی د قهر او غضب نه ویریږئ په خپل علم او فضل باندې کله هم غرور ونه کړئ کبر ونه کړئ د دې نه پسې آسمان طرف ته زر وچکه او ویې ویلې چې زما مولا زما ګمان خو ستا په باره کې داسې نه و چې ته به ما ذلیل او خوار کړې او د خپلې دروازې نه به مې وباسې دا یې وویل او په چغو چغو یې ژړل شروع کړل موږ هم د شیخ سره وژړل حتی هغه لیکي مفتي شفیع صاحب د دې آواز په اورېدو سره هغه خنزیران هم راټول شول او هغوی هم ژړل حضرت شبلی فرمایي چې ما عرض وکړه چې ای شیخه تاسو د قرآن حافظ وئ او تاسو به قرآن په اوو قراءتونو سره لوستلو اوس هم تاسو ته قرآن یاد دی یا د هغې څه آیت تاسو ته یاد دی نو شیخ وفرمایل چې زما ورونو ما ته دوه آیتونو نه سوا هیڅ یاد نه دي او په هغو دوه آیتونو کې ړومبنی آیت دا دی چې الله فرمایي ومن یهن الله فما له من مکرم ان الله یفعل ما یشا څوک چې الله تعالی ذلیل کړي هغه ته څوک بې عزت نشي ورکولی بشک الله چې څه غواړي هغه کوي او دویم آیت دا دی ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل چا چې د ایمان په بدله کې کفر اختیار کو یعنی ایمان یې پرېښود کفر یې غوره که یقینا هغه د نیغې لارې نه ګمراه شو حضرت شبلی عرض وکړه چې ای شیخه تاسو ته دیش زره حدیثونه سره د سند نه یاد و آیا اوس دغې نه څه حدیث تاسو ته یاد دی نو شیخ وفرمایل صرف یو حدیث راته یاد دی چې رسول الله فرمایي من بدل دینه فاقتلوه کوم سړی چې خپل دین بدل کړي هغه قتل کړئ هغه ووجنئ حضرت شبلی فرمایي د شیخ دا حال چې موږ ولیدو ناامیده واپس بغداد طرف ته روان شو درې ورځې موږ سفر وکړه په درېیمه ورځ روان وو چې موږ ته په لاره کې یو نهر او یو سین مخې ته راغی موږ ولیدل چې شیخ د هغه نهر غسل وکړ او راووتلو او په اوچت آواز سره د شهادت کلمه وویل چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله حضرت شلی چې کله د شمې شهادت چې موږ واورېده موږ د خوشحالۍ څه حد نه و نو موږ د ځان سره شیخ بغداد ته راوستلو په لاره کې موږ د شیخ نه پوښتنه وکړه ستاسو د دې امتحان سبب څه ولی الله دومره لویه تبدیلی په تاسو باندې راوستله نو شیخ جواب راکړه چې موږ ټول کله سفر کولو سفر کې روان وو نو کله چې د دې عیسایانو په کلي ته ورسېدو نو په بتخانو هغه بتخانو باندې چې کله موږ تیرېدلو او چې کله هغه آتشپرستي او صلیب موږ ولیده چې هغوی ټول د الله تعالی په عبادت کې نه بلکې د غیر الله په عبادت کې مشغول ول نو زما په زړه کې تکبر او لویي پیدا شوه چې موږ مؤمنان او موحد یو د یو الله عبادت کوونکي یو او دا کافران څومره کمبخته جاهلان او ناپوه دي چې د بې ساح او بې عقله څیزونو عبادت کې لګیا دي بس دا خیال راتلل وه چې هم په دغه وخت کې د غیب نه یو آواز راغی چې دا د ایمان او تحوید ستا څه ذاتي کمال نه دی دا ایمان او توحید ستاسو ذاتی کمال نه دی هر څه زموږ توفیق سره میلاویږي آیا ته خپل ایمان په خپل اختیار کې ګڼې
چې په دې وجې سره ته دوی سپک ګڼې، اوس به موږ تا ته در وښیو چې آیا ایمان ستا په اختیار کې دی که نه دی. نو حضرت شیخ فرمایي چې ما ته دا احساس وشو چې ګویه یوه مرغۍ زما د زړه نه والوتله چې دا په حقیقت کې ایمان و، دا د الله امتحان و په هغه باندې. قدر من اوریدونکو، خبرونه دی وخت کې راځي لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خبرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. د ګناه پیټې دې را پنډ کړه سرګردان دې کړم لالهاندې دنیا. قدر بر اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. واقع به تاسو ټوله په غور سره اوریدلي د دې پوره واقعې نه زما هم دا مقصد و چې ایمان زموږ په اختیار کې نه. څو وخت موږ تاسې په امتحان او په خطره کې راګیریدای شو، هر کله چې د دومره لویو لویو خلکو دا حال دی، نو زموږ ایمان خو هسې هم د ګناهونو په وجه ډېر زیات کمزوری دی. دا خو د شیطان یوه دوکه او یوه ډیکه هم نشي برداشت کولی. نو په دې خیال کې مسلمانان ورونه مو اوسیږئ چې موږ مسلمان یو او زموږ نجات یقیني دی. یو نه یو ورځ به نجات موږ ته ضرور میلاویږي، خو اصل اعتبار نو خاتمې لره دی. او د دې ضمانت چا سره هم نشته چې د ایمان کوم دولت چې نن موږ سره شته هغه به سبا پورې وي او آخرت پورې به هغه موږ سره وي او ځان سره به وړو. دا ضمانت هیچ چا سره نشته. نو اوس د ښې خاتمې لاملونه او اسباب څه دي او د بدې خاتمې لاملونه او اسباب څه دي؟ زه غواړم که تاسې غواړئ چې ستاسو آخره خاتمه په ایمان باندې، هغه اسباب زه تاسو ته بیانوم په غور سره یې واورئ. لومبنی لامل او سبب د ښې خاتمې هغه د وسیلې دعا ده. څوک چې د وسیلې دعا تل لپاره ولولي، انشاءالله چې الله رب العزت به هغه ته د ښې خاتمې دولت ور نصیب کړي. هغه دا ده چې کله مؤذن اذان کوي، نو د اذان جواب په مستونې طریقې سره تاسې ووایئ، بیا یو ځل درود شریف ووایئ، او د هغې نه پس د وسیلې دعا چې اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه آت محمدا الوسيله والفضيله ودرجه الرفيعه وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. دا دعا د اذان نه. په حدیث شریف کې راغلي چې د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله ارشاد فرمایلو چې وسیله په جنت کې یو خاص مقام دی چې هغه به الله تعالی یو انسان ته ورکوي، او محمد رسول الله ویلي چې د الله د رحمت نه زه امید لرم چې هغه انسان به زه یمه. نو تاسو زما دپاره د الله تعالی نه د وسیلې مقام غواړئ. کوم سړی چې د اذان نه پس د وسیلې دعا لولي، نو محمد رسول الله فرمایلی دي چې حلت له شفاعتي، زما شفاعت د هغه دپاره شو، زما شفاعت هغه دپاره ثابت شو، زما د شفاعت هغه مستحق شو، د قیامت په ورځ به زه د هغه شفاعت وم. ملا علی قاری رحمه الله د دې حدیث په شرحه کې لیکلی دي چې په دې حدیث کې د وسیلې د دعا لوستونکي دپاره د ښه خاتمې زیری دی، چې د داسې سړي خاتمه به انشاءالله ایمان باندې کیږي، ځکه چې د قیامت په ورځ به محمد رسول الله شفاعت صرف ایمان والاو لره وي، کفارو لره به نه وي. په دې وجه قدر منو اوریدونکو، د وسیلې دعا ښه اهتمام کوئ، یعنې د اذان د دعا ښه اهتمام کوئ، تر دې چې مسئله دا ده که څوک قرآن تلاوت کوي او اذان شروع شي، نو هغه ته په کار ده چې تلاوت بند کړي او قرآن کریم بند کړي، ډیر په توجه سره اذان واوري او د هغې جواب ورکړي، بیا په آخر کې د وسیلې دعا ووایي. دغه شان که بله څه وظیفه وایي، نو وظیفه دې بنده کړي، د اذان جواب دې ورکړي او د وسیلې دعا دې ووایي. او دلته بله فایده هم شته دی چې د وسیلې دعا لستلو نه پس چې کومه دعا غواړئ هغه دعا به ضرور الله درته قبلوي. تاسو تجربه وکړئ.
ځکه چې د درود درود او د وسیلې دعا الله نه ردوي. نو که دې دواړو دعاګانو سره تاسو یوه بله دعا هم شریکه کړه، نو دا درې واړه دعاګانې د الله دربار ته لاړې شي، نو الله د ټولو نه کرم کوونکی زیات دی. هیله ده چې الله رب العزت ستاسو دا درېیمه دعا هم قبوله کړي. دویم سبب د مسواک سنت ادا کول، دا د ښې خاتمې د اسبابو ځینې یو سبب دی. یو خو مسواک کولو سره د مون ثواب او یا چنده زیاتیږي. دویم، عالمانو د مسواک ډېرې زیاتې فایدې بیان کړي دي، د هغې نه یې فایده دا هم بیان کړي چې څوک مسواک استعمالوي د مرګ په وخت کې به الله هغه ته د شهادت کلمه نصیبوي. دریم دا چې د خپل د نظر حفاظت کوي. حدیث قدسی ده چې الله رب العزت فرمایي چې نظر د ابلیس د غشو نه یو غشی دی، څوک چې زما د ویرې نه خپل نظر د غلط ځای نه لرې کړي، زه به د دغه عمل په بدله کې هغسې ایمان ور نصیب کړم چې د هغې خوږوالی او حلاوت به د هغه په زړه کې پروت وي. ملا علی قاری رحمه الله لیکلي، چاته چې د ایمان حلاوت ور نصیب شي، هغه به بیا د هغه زړه نه کله هم ونه وځي. نو هغه څوک چې د خپل نظر ساتي، د خپل نظر محفوظ ساتي، الله رب العزت به د هغه آخره خاتمه هم په ایمان سره تمامه کړي. څلورم سبب، په حدیث شریف کې راغلی دی چې د سورة حشر آخری درې آیتونه، سورة حشر په اتویشتمه سپاره کې اوله سوره نه دویمه سوره ده، هغه آخرینې درې آیتونه چې هو الله الذي لا اله هو عالم الغیب والشهاده هو الرحمن الرحیم، هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. اور پسې آیت، دا درې آیتونه چې څوک وایي تر ماښامه پورې او یا زره فرشتې د هغه دپاره د مغفرت دعاګانې کوي، او څوک چې ماښام ووایي نو تر سبا پورې او یا زره فرشتې د هغه دپاره د مغفرت دعاګانې کوي، او که په دې دوران کې هغه ته مرګ راغی نو د شهادت د مرګ ثواب به هغه ته میلاویږي اگر که په خپله بستره باندې هغه مړ شوی وي. او زموږ علماو لیکلي چې د دې عمل باندې د خاتمې زیری ورکړی شوی دی. هغه څوک چې دا درې آیتونه هر وخت وایي نو الله ربالعزت به د هغه خاتمه په ایمان باندې تمامه کړي، ځکه چې شهادت خو د ایمان والاو ته الله نصیب کوي. کافر ته دا مرتبه او اعزاز چیرته حاصلیږي؟ نو د دې د تلاوت کولو طریقه دا ده چې اول درې ځله دا خاص اعوذ بالله وایي، اعوذ بالله السميع العليم من الشیطان الرجیم، درې ځلې به دا ووایه چې اعوذ بالله السميع العليم من الشیطان الرجیم. د دې نه پس یو ځل د سورة حشر آخري درې آیتونه ولولئ، نو الله رب العزت به ستاسو آخره خاتمه په ایمان باندې تماموي، او تاسو ته به الله رب العزت د شهید درجه او مرتبه درکوي اگر که تاسو په خپله بستره باندې مړه شئ. الله دې موږ ته توفیق راکړي، او الله رب العزت دې زموږ آخره خاتمه په ایمان باندې تمامه کړي. دا د نیکې خاتمې اسباب وه. انشاءالله په بلې خپرونې کې به د بدې خاتمې اسباب تاسو ته هم تفصیلا وړاندې کړی شي. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته هم وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه پاک الله مو مل شي. اول د نورو نه راویلو بیا له ځانه دې کړم، ای لالا د دنیا ستړی ستومانه دې کړم، د ګنا پیټې دې را پڼ کړه سرګردانه دې کړم، ای لالا د دنیا ستړی ستومانه دې کړم، ما سره جیب څوکړي خاورو تا او تا به څوکړي، ما سره جیب څوکړي خاورو تا او تا به څوکړي، مننه ډیره بدره ګتره قبرستانه دې کړم،
لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم منا نه ډېره بدرنګه تر قبرستان دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم د ګنا پیټي دې را پڼ کړ سرګردان دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم لالا هاندې دنیا چښتن مې خپلې کړم پیدا اول زخمن د عالم چښتن مې خپلې کړم پیدا اول زخمن د عالم پلا ملا څ بدرنګ ورزان دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم د ګنا پیټې دې را پڼ کړ سرګردان دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم ما ویل تا سره براشي نیکمرغي او سکون ما ویل تا سره براشي نیکمرغي او سکون څومره چې تیره شوې هم هومره پریشان دې کړم لالا هاندې دنیا ستړې ستومانه دې کړم د ګنا پیټې دې را پڼ کړ سرګردان.